بسم الله الرحمن الرحيم. من اولو تیر دل چه افغانان و پاکستان نستل شروع شو پا ستمبر میاش کی اکتوبر کی بیا نومبر پوری وقت ورکو دیر زیاد ظلم زیادی افغانان سر شو نو پا آغا وقت کی پاکستان کی موقت حکومتو موقت حکومت داسی چه غیو میاش دو میاش سل راشی و داغا کار پاکستان کی انتخابات منعقد کولی خو آغی سنور سنور سکارون پسی لگی دلی و تقریبا پینزل اکا تیا زر افغانان یا پینزل اکا ویش زر افغانان پاکستان نو خولی شو بغیر د دې چې افغانستان د موقتی حکومت سره طالبانو حکومت سره دی کوم مشوره کړي یا مشاورت کړي یا څه انتظام د هغې لپاره جوړ کړي یخنیانې هم شروع کېده نو دغه ظلم زیاتي هغه وخت کې شوه. بین الاقوامي ادارې هم ډېر غوښتنې کړې د پاکستان نه چې دا کار مه کوئ ځکه دا ظلم دی زیاتی دی. بین الملل مهاجرت ادارې یا انساني حقوق تنظیمونه دي یا پخپله بین الملل مشر هم دې باره کې بیان ورکړی و د انساني حقوق تنظیم چې کوم ارګنایزیشن د بین الملل دغه مشر هم دې باره کې بیان ورکړی خو پاکستان هغه ټایم کې غوږ نه و ګرلی. ولې نو غرلې خبرې ولې پاکستان نو ورده په پاکستان کې یو موقت حکومت هغه موقت حکومت راغلی او دوه میاشتو له درې میاشتو له او هغه نه د پاکستان خلکو ته جواب دی او نه بل اقوامي ادارو ته ځکه چې هغه یو څو کسان دي منتخب کې میاشت دوله راولې چې هغوی پاکستان کې الیکشن منعقد کړي او پاسې یې لاړ شي. اوس حالات پاکستان کې مختلف دی. پاکستان کې یو منتخب حکومت دی چې راغلی دی چې پر طریقه جوړ شوی دی راغلی دی او وزیر اعظم جوړ شوی دی کابینه جوړ شوی دی. دغه حکومت باید مخکې 15 کاله پاکستان کې بدی حکومت کوي نو مخکې 15 کاله دی به د یو بین الاقوامي ادارو خیال بم ساتي د هغې خبرو ته به توجه هم ورکوي ځکه چې دوی ته مالیاتي ادارو هم ضرورت شته د بین الملل هم ضرورت شته او دنیا سره به دې تعلق هم ساتي. که طالبان امارات اسلامي د دین څخه غوښتنه کوي نو د هغې به هم دې خیال ساتي ځکه چې دواړو ملکونو کې که تعلقات درس هم خراب شي تعلقات ختمېدی نه شي. دغه حوالې سره څه نوې خبر راغلی دی چې کوم افغانان د پاکستان د ایستلو باره کې دي کوم فیصله کړې یا کوم خبر چې راغلی او بالکل هغه خبر مستندو د وزارت داخلي له طرفه امر ورکړی شوی ولایتونو ټولو حکومتونو ته په دې اړه ما ډېر ویډیوګانې جوړ کړي دي تاسو به کتلي دې باره کې نور خبره نه کومه خبره ځکه بار بار شي نو خلک بیا زړه تنګیږي. خو اوس نوې خبر چې کوم راغلی دی هغه بالکل د هغې برعکس دی. په دغه ویډیو کې دغه معلومات زه تاسو سره شریکوم. ما سره اوسئ کلک درخواست تاسو نه ویډیو خره پورې وګورئ ویډیو لایک کړئ ویډیو باندې کمنټ خامخا وکړئ. السلام علیکم سید کریم شاه خپل نوی سید کریم یوټیوب چینل کې تاسو ته خوش آمدید وایم. امید لرم چې تاسو ټول روغ جوړ خیر خپل ژوند کې خوشحالي. ویډیو اخره پورې وګورئ. بیا درخواست ویډیو لایک کړئ ویډیو باندې کمنټ خامخا وکړئ ځکه چې دې سره ویډیو خوريږي زیات نه زیات افغانانو ته رسیږي. زمان نوی سید کریم دا یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او چینل سبسکرایب کوئ بیل آیکن باندې کلک کوئ بیل آیکن باندې کلک کوئ آل ویډیو نوټیفیکیشن باندې هم کلک کړئ چې داسې نور ویډیوګانې په مستقبل کې جوړوم تاسو ته نوټیفیکیشن ملاویږي او فیضت اغستی شي. او ورسره ورسره زما سید کریم حافظ دالان دی ټیکر چلیږي واتس اپ چینل دی که یوټیوب کې تاسو نه ویډیو پاتې شي زما واتس اپ چینل تاسو فالو کوي پاره کې چې کلم غواړي وخت درته ملو شي د ویډیو لینک به پروت یلته نه تاسو ویډیوګانې کتی شي او چې چاته داسې معلومات او ضرورت هر وخت هغه سره شریکولم شي واتس اپ ذریعہ. خبر د تاسو سره شریکوم ټاپک ته برا شو جو سکرین کې دا خبر شریکوم. ډان نیوز ورکړی دی نور ډېر اخباراتو کې ورکړی خو دا نیوز یو انګلیش اخبار دی او ډېر مستند اخبار دی. په پاکستان کې نور هم داسې اخبارات شته لکه ټریبیون شته ایکسپریس شته نور هم ډېر اخبارات دي خو دوی دا کوټ کړی دی اکثر د دوی دا خبرونه ګورم لکه دا مستند دي. د افغانستان حکومت د پاکستان حکومت نه دعوه غوښتنه کړې ده چې کوم ته بغیر موږ سره مشاورت د افغانانو ایستلو پروګرام چې کوم تا جوړ کړی چې د اختر نه پس به د افغانستان د افغانانو چې کوم ایسیسي کارډ لرونکي دي یا پیوره کارډ لرونکي دي په پاکستان کې پاتې کیږي دا به موږ وباسو. په دې باندې موږ په سوشل میډیا کې کار کوو. افغانستان حکومت ته خپل سفارت په توسط به هم د دې خبرې باره کې معلومات لګېدلې خو زیاتر اطلاعات وزارتونه چې کوم دي هغې په خبرونو نظر ساتي نو په هغې باندې هغې بیا پاکستان حکومت نه غوښتنه کړې چې دا کوم کار ته بیا کول غواړي په هغه شان چې کوم د مخکې کړی وو هغه قابل قبول نه دی چې ته یو کار کې په کار چې موږ سره مشاورت وکړي په دې باندې څه پروګرام خپل طرح کې هغې نه پس به ته بیا دا کار وکړي. مخکې چې په کومه طریقه تاسو افغانان ذلیل کړی وو یا افغانان هم تنګ کړی وو یا په زوره مخکې وو یا د هغې مال هلته پاتې وو یا د هغې سامان هلته پاتې وو د چا لین دین هلته کې معاملات وو تاسو حوالتونو ته پولیس ته سټېشنو ته مچولی وو د خلکو په کورونو ورغلی وو کوم تکالیف چې افغانانو ته هغه وخت کې ملو شوی وو ستمبر نه والا تقریبا نومبر اخره پورې یا دسمبر را پورې هغه کار تاسو بیا نشي کولی. خو د پاکستان حکومت د هغې جواب کې چې کوم رسمي ورکړی دی او مخکېني فیصله چې کوم د افغانانو دلته نه چې ایستلو کړی چې 15 اپریل تاریخ ته نو دا تاسو وګورئ چې د پاکستان وزیر اعظم له طرفه نه راغلی د کابینې له طرفه نه راغلی د پاکستان وزیر داخله محسن نقوي نومېږي هغه دا حکم ورکړی ولایتونو ته چې معلومات راغونډ کوي نو په هغې کې دوی دا ویلی چې دا دویم فیز د ایسیسي کارډ لرونکي به موږ وباسو او درېیم فیز کې به موږ پیوره کارډ لرونکي افغانان وباسو. نو افغان مهاجرین د افغانستان حکومت یا د افغانستان یې خوږه ګوته ده دلته په پاکستان کې. په هغه ورځ که ستاسو یاد شي پاکستان په افغانستان برید هم کړی وایي او هغه سیډ نه د افغانستان د اړخ نه دوی به د جواب ته مخامخا کول ځکه چې دوی کوم حملې کړې دوی ته تمه کول چې طالبان هم کېدای شي چې حملې وکړي او دوی مخکې شي یا څه جنګ چې کوم دی ګرم شي په دې سرحدونو باندې نو دوی مخکې سره چې کوم خوږه ګوته ده هغه لې زور ورکړه
او دغه فیصله په دغه ورځو کې ته لسم باندې چې کوم ملو شو هغه نه پل دا فیصله وشو چې دا خلک به افغانانو باسو طالبانو ته مخې ته راوسته چې ستاسو خلک هم سره دلته پراته دي نو ګورې پام کوی خیر خو چې په سرحد یو څو ورځې څو شو هغه معاملات بیا یخ شو بیا خپلو کې دوباره تعلقات جوړ شل تجارتي وفد لی او تجارتي چې کوم بندیزونه پاکستان لګولی یا راهداري باندې کوم مایده باندې هغه شیزونه یې واپس واخېستو او د هغې نه پس اوس پاکستان حکومت چې دې خبرې کې تاسو ته ووایي جو وګورئ دا لیکلی شوی دی طالبان دې نه غوښتنه کړې چې تاسو ویلې چې د ایستلو کمپین دا پروګرام کوم دی پروژه کوم دی موږ دوباره شروع کړو خو په دې کې پاکستان مکمل د دې نه انکار کړی دی چې د افغانانو چې کوم پاکستان کې پاتې کیږي که په هغې کې ایس سی سی کارډ وي یا پیور کارډ لرونکي که تاسو دغه وګورئ نو دا تاسو کتی شي دې کې تاسو دا کرښه هم تې سره راکاږم دا تاسو کتی شي چې دیر آر نو رپورټس ګورنمنټ از پلاننګ ټو ایکسپینډ وات اټ کالز الیګل فارنر ریپیټیشن پلان ټو پاکستان ایشو ټو افغان سټیزن کارډ هولډرز اینڈ آفټر عید الفطر اینڈ سبسیکوینٹلی ټو انیشیئر ایشو پروف آف رجسٹریشن کارډ پاکستان حکومت ویلی دی چې داسې هیڅ قسم فیصله موږ نه ده کړې چې ایس سی سی کارډ لرونکي یا پیور کارډ لرونکي خلک هم به موږ ماغه شانتي وباسو چې موږ د غیر قانوني افغانانو خلاف کارویانی شروع کوو دغه بیان د طالبانو په هغه جواب بیان کې دی ویلی چې موږ داسې پروګرام نشته چې ایس سی سی کارډ لرونکي یا پیور کارډ لرونکي به موږ وباسو او میډیا بریفنګ کې په اسلام آباد کې د پاکستان وزارت خارجه چې کوم ته ویان ده ممتاز زهرا بلوچ شارټ آف کنفرمینګ دس دا چې کوم تصویب راغلی دی یا تصدیق راغلی دی خبر یا دا خبر چې د پاکستان د اړخه چا کړی دی د پاکستان د وزارت خارجي ترجمان کړی دی زموږ داسې لاسه پلان نشته چې ایس سی سی کارډ لرونکي یا پیور کارډ لرونکي به د پاکستان نه وباسو او چې کوم خبرونه دي یا افغانان چې کوم غیر قانوني وخت کې واغه شانتي عمل به موږ د قانوني افغانانو سره هم کوو دا چې کله ما نور ویډیوګانې جوړ کړې په هغې کې ما تاسو سره داسې خبره شریک کړې او بل په دې کې دي دا هم ویلې دی ویزا ریلکسیشن ویزه باره کې خبرې شوې دي چې ویزا ریلکسیشن پاکستان افغانستان ته ورکړې ده بالکل چې کوم تجارتي معاهده شوې ده په هغې کې افغانستان چې کوم ټرک ډرایوران دي یا کوم چې تجارتي مال بردار ګاډي زیرا دي نو په هغې کې دا چې افغانان پاکستان ته ډرایوران کلینډران په تذکره راتلو پاکستان ډرایوران کلینډران افغانستان ته په خپل پاکستاني شناختي کار باندې به دې ګاډو سره تلو دې ګاډو سره واپس رالیل ته پاتې کیږي نه چې چیرته مال یې هلته رسي نو په هغې کې یو دېرشم مارچ پورې آخري تاریخ چې کوم تجارتي وفد د پاکستان د وزیري تجارت معاون چې کوم سربراهي باندې تللی او په هغې کې څه خبرې شوې د راهداري باندې په هغې کې دا وخت دی چې موږ یو کال زیات کړی دی چې دې ارینجمنټو کې چې د دې نه پس بغیر ویزه سوګرانه شي او د پاکستان چې کوم سر په ویزه پاکستان ته خلک داخليږي زموږ پالیسي ده موږ په هغې باندې ولاړ یو دې دا خبره هم کړې ده مخکې هم چې ما ویډیوګانې کړې ما تاسو ته ویل چې پاکستان کې دغه لوبه شروع ده تقریبا د تیر کال ستمبر میاشت نه چې یو حکومت یو خبر او کې په هغې باندې په میډیا باندې ویډیوګانې جوړ شي په تلویزیون چینلو کې راشي په اخبارات کې راشي د پاکستان حکومت چې کم کار کوي او چې څه اعلان کوي هغه کې فرق دی اعلان یا پاکستان حکومت وی چې زموږ صدا سه فیصله نه دا کړی چې کوم غیر قانوني افغانان په کوم طریقه موږ ایسته او دغه شان د قانوني افغانان چې کوم ایس سی کارډ ولا دی پیور کارډ لرونکي د پاکستان کې پاتې کیږي هغه هم په دغه شکل وباسو او دا د پاکستان وزارت خارجه وایي خو د پاکستان وزارت داخله بل څه وي او د سند چې کوم وزیر داخله دی بلور دی دغه کړی هغه پولیسو ته ویلي چې تاسو خپل کارویانې تیز کړئ چې د اختر نه پس پیور کارډ او ایس سی کارډ لرونکي به موږ وباسو لکه چې ایس سی کارډ هم کینسل شوی دی چې هغه نه دی کینسل شوی چې کوم د وفاقي وزیر داخله کوم حکومت چې معلومات راغون کوي دغه غلط ترجمه کوي لګیا دی پاغي کې چې کوم پیور کارډ لرونکي دغه کارډونه وخم یو دیرشم دسمبر باندې پوره شوی دی یو دیرشم مارچ باندې بخنه غواړم دا به ما غي سره وباسو نو دغه کې اوس تفریق دی د سند وګورې د پاکستان ولایت د صوبه دغه وزیر داخله سوي میټینګ ونه کوي چې زر شي زر شي دا وباسو وزیر داخله وي چې معلومات راغون کوي بیا په اخباراتو کې راځي چې دا ویم فیس دی ای سی ټی کارډ دی دریم فیس کې بم پیور کارډ لرون کې وباسو چې بیا د پاکستان وزارت خارجه د افغانستان حکومت ته جواب ورکړي نه پاغي کې دی چې موږ داسې څه پروګرام نشته چې موږ به افغانان وباسو په هغه طریقه وباسو چې کوم افغانان موږ مخکې ایستي دي غیر قانوني خلک چې پاتې کېده او هغه کې دی را انکار کوي چې موږ افغانان لپاره هغه پروګرام نه جوړ کړي موږ غیر ملکیانو د پاره جوړ کړو چې هر څوک چې په پاکستان کې بغیر سسنات پاتې کیدا غي د پاره زموږ پروګرام نه وزارت خارجه چې کوم بیان ورکړي هغه دنیا ته ورکړي بل اقوامي دارو ته جواب ورکړي چې کوم په پاکستان زورونه را روان دي بیانونه راغلي د په مخې ویډیوګانې کوم چې کوم کې مدارې څه اختر پاکستان ته ورکړي دي اصل بیانونه ورکړي دي افغانستان حکومت چې غوښتل وکړي وزارت خارجه وي چې نه دا هیڅ پلان نشته او په ځمکه باندې چې بیا وګوري خلک ورخطا کول د پاره حکومتونه صوبایي حکومتونه بیانونه ورکړي او د خیبر پښتونخوا حکومت چې کوم نمائنده دا هم دا تصویب کړي دي چې موږ ته هم دا څه کوم د پاکستان وزارت داخلي داړه خمیلو شه چې د افغانانو معلومات راغون کوي چې ایس سی سی کارډ لرونکي چر چر ته پاتې کیږي او پیور کارډ لرونکي پتلې
داسې خبرې دي هم کړی او د سند وزارت داخله هم کړی او د پاکستان وفاقي وزارت خارجه چې کوم دی داغې ویان داغه ترجمان چې کله بیا جواب ورکړي د افغانستان حکومت ته کله چې بیا پریشر راشي په دې باندې بل اقوامي ادارو له طرفه نه دی بیا بیان ورکړي چې موږ خو داسې پروګرام شته نه چې د خلک به موږ په زور وباسو نو راتلونکي ورځو کې به ګورو انشاءالله چې دوی به څه کوي چې کوم خبرې د دې وزارت خارجه کوي چې دوی په هغې عمل کوي که نه کوي ځکه چې دنیا ته وي موږ څه نه کوو خو په ځمکه باندې پولیس په ذریعې دوی تنګول کوي افغانان وباسي نور هم معلومات شته دې باره کې د به نور ویډیوګانې انشاءالله جوړوم چې زما کوم پروګرام دی هغې مطابق به دې چینل کې اپلوډ کوم نو که اوسه پورې چا زما دا چینل نه سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کوي بیل اکان باندې کلک کوي آل ویډیو نوټیفیکیشن باندې کلک کوي او په دې ویډیو باندې لایک کمنټ خامخا وکړئ ستاسو د دوه کار سره دا ویډیو زیات نه زیات خورېږي او ډېر نه زیات نه زیات افغانانو ته دا ویډیو رسېدی شي چې هغوی وګوري د معلوماتو نه فایده واخلي که یوټیوب نه تاسو ویډیو پاتې شي چینل هم نه سبسکرایب کړئ سبسکرایب کوئ بیل اکان باندې کلک کوئ یا ویډیو نوټیفیکیشن باندې کلک کوئ او که دې نه پاتې شي زما سید کریم افیشل دا لاندې ټیکر راځي واټساپ چینل دی هغه هم فالو کوي که یوټیوب کې تاسو د ویډیو پاتې شي نو په واټساپ کې تاسو هر وخت د ویډیو لینک زه ورکوم تاسو هغه ویډیو هلته نه کلیک کولی شئ کتی شي او زیات نه زیات چې چاته داسې معلومات ضرورت یا خپلوانه مې افغانانې چې پریشان دي داسې معلومات ته اړتیا لري هغې سره هم واټساپ په ذریعې تاسو دا ویډیوګانې زما شریکوی شي ډېره مننه د الله په امان.